یا راته توره یو څه کلکه راکه. د زورورو او کمزورو خدایه، د زورورو او کمزورو خدایه، د سرو او سپینو او د تورو خدایه، یا خو نور ماته بیله ځمکه راکه، یا راته توره یو څه کلکه راکه. دلته زه لوټ شوم، تر پښو لاندې شوم، دلته لا پاتې زه تر غرو لاندې شوم. دا مې دعوه ده چې جنت ګټمه، د چا واسکټ د چا به مو لاندې شوم. مرګ ته مې رنګ رنګ ګزارونه ګوري، مرګ ته مې رنګ رنګ ګزارونه ګوري، ماړه په عقل تدبیرونه ګوري، چې مې د ځان قاتل په خپله شمه. داسې فکرونه پلانونه ګوري. د عاجزانو سادهګانو خدایه، د عاجزانو سادهګانو خدایه، د اسیرانو مظلومانو خدایه، یا خو قضا حلال نمکه راکه، یا راته توره یو څه کلکه راکه. زما له شونډو نه مسکا لوټوي، وای زما له شونډو نه مسکا لوټوي، زما له غېږې نه دنیا لوټوي. زما غزل غزل کتاب د مینې په چل اول رانه په غلا لوټوي. څوک مې د اوښکو وچېدلو نشته، څوک مې د اوښکو وچېدلو نشته، څوک مې د ژبې پوهېدلو نشته، چې ورته ووایم راویښ شئ خلکه، هسې ژوندي د ویښېدلو نشته. ای لایزاله بې مثاله خدایه، ای لایزاله بې مثاله خدایه، ای متعاله ذوالجلاله خدایه، باور په زړونو کې بې شکه راکه، یا راته توره یو څه کلکه راکه. پر بل باران پر ما ورونه اوري، خدایا پر بل باران پر ما ورونه اوري، قسمت ته ګوره بس مرګونه اوري. که سر ته لاس نیسم له پښو خوږېږم، له خپل وجوده مې رنځونه اوري. د فرښتو خیبر کړیږي ژاړي، د فرښتو خیبر کړیږي ژاړي، د فلسفو منبر نړیږي ژاړي. زه د کابل کمه سلګۍ وژاړم، د هر دوزخ په تاو سوځېږي ژاړي. د ابراهیم په حال حاضره خدایه، د ابراهیم په حال حاضره خدایه، داسې زما په حال ناظره خدایه. ما ته پناه د اور له تړکه راکه، یا راته توره یو څه کلکه راکه. زما په روح کې څړیکې لارې کوي، زما په روح کې څړیکې لارې کوي، زما پر زړه ښاماران ځالې کوي. د یرغلونو په رنګ تورې څیرې راځي، زما کلي کې مارې کوي. له خپلو خرڅو مفکورو وژاړم، له خپلو خرڅو مفکورو وژاړم، که د پردو له ارادو وژاړم. نور مې ګریوان دی له منګلو ستړی، چاته د چا له ناکردو وژاړم. ای مهربانه مهربانه خدایه، ای مهربانه مهربانه خدایه، ای د کونینو عالشانه خدایه، راته آرام له خپل فلکه راکه، یا راته توره یو څه کلکه راکه. په هندوکش کې مې لالونه ژاړي، په
په هندوکش کې مې لالونه ژاړي، په هلمندونو کې مې زړونه ژاړي. لا د سپینغر پر مخ بهیږي اوښکې پردي حرم ته ځي سیندونه ژاړي. کاش چې مې اوښکو ته ګریوان لرلی. ای کاش چې مې اوښکو ته ګریوان لرلی، کاش چې مې یو ښکلی جانان لرلی. اوس به د چا د پیغورونو نه وم، ما چې په خټه یو افغان لرلی. د پاچاهانو او خدایانو خدایه، ای د پاچاهانو او خدایانو خدایه، زمونږ د بې وسلو افغانانو خدایه، زما مې خاوره ته راټکه راکه، یا راته توره یو څه کلکه راکه.